السلام علیکم پښتو کوکینګ وت حماد کتا سره هرکلی ویم زیم حماد خان یو مرګری ته پوسټ کړی دی چې حماد بھائی مونږ با چکن الو سالن والا څنګه پخو نما چکن غستې دی په غټ پوسونو کې مټر کړی دی دوه می پیاز غستې دی لکه می غړټ کټ کړی دی درې می ټماټر ګرین کړی دی سالور ما الوګان په منځ باندې غړټ کټ کړی دی مرچ کې وبدې کې استعمالېږي ثابت او کټ شوی اوګا ادرک پیسو پکې استعمالېږي نیم کپ اولیو پکې استعمالو ثابت مسالې پکې استعمالېږي کورما مسالہ پک استعمال ہو اوچ دانے پک استعمال لے گی کورکمان یعنی ہلدیوں پک استعمال ہو گرما مسالہ پک استعمال لے گی سور مرچکیوں پک استعمال ہو او مالگو پک استعمال لے گی ناراضی ماسرا چتا سو طریقے وقم جسنگ پخودا کڑھائی میں اگست دے گرم دے اس پودے کے زواج چھوم نیم کپ آئل دل وار کم ددو نہ درو منٹ پورے چتا گرم شی آئل ماسرا گرم شی ہوئی دی اوس په پکې زوا چوم پیاز دا پیاز ما لږ شانتې غړټ کړ کړی دی دل به ورکې تاسو یو دوه منټه مکس پې کې دا شان که تاسو خیال وکې نه ما پیاز ډېر براون کړی نه دی تاسو به هم پیاز ډېر براون کوئ نه اوس په واچو ثابتې مسالې تور مرچ دی زیره ده او دالچینی ده د دې نه پس په دا مونږ لږ شانتې مکس کړو چې دا ثابتې مسالې پکې مکس شي لګي او اوس پکې واچوم زه چکن دا تقریبا 1200 ګرام چکن دی فل غټ چکن دی لږ شانتې به دا تاسو مکس کړئ د یو منټ لپاره به تاسو دا دغه شان مکس کړئ او سر به کې دی د پنځه منټو لپاره پنځه منټه پس تاسو وګورئ چې چکن مو سره براون شوی دی او خپلې اوبه یې وچی کړي دي د چکن چې کومې خپلې اوبه وي هغه دې پرېښودې او دا مو سره سور شو د دې نه علاوه به زه د ټماټرو پیسټ واچوم دا درې ټماټر دي ما پیسټ کړي دي په جوسر باندې مې وهلې دي او وبه چوپ کې یو چمچ مالګا تاسو مالګا لږ ډیر استعمال ورشي خپل ځکه مطابق تاسو مالګا استعمال کې اوچ دانیا زبا دو چمچ اچوم د دې علاوه به زه کورکمن یعنی هلدی نیم چمچ واچوم او یو چمچ پواچوم سور مرچکی د دې نه پس پس دا ټولې مسالې او دا ټماټر چې ما واچول دا به مکس کړم او سر به کېدم د شپږو منټو لپاره شپږ منټه پس تاسو سره ملاوېږم شپږ منټه اوښو زه به اوس تاسو سره لرې کړم تاسو وګورئ مسالې هر شوي دي ټماټر هم سره شوي دي چې کوم غوړي دي یعنی آیل د کړای سره راغلي تاسو وګورئ نمو سره ټماټر ټول شوی دی دې ځای کې زه واچوم د ادرکو او اوګو پیسټ دا تقریبا دوه درې چمچې دي درو چمچو پورې تاسو استعمالولی شئ تاسو سره ځالن ذایقه به ښکلې راځي او دا به مونږ اوس مکس کړو د دې مکسنګ به تاسو وکړئ د دوه منټو لپاره چې دا اوګه ادرک پکې خپل خوند راپرېږدي او دې کې مزه واچوم چې کومونګه الوګان کټ کړی دا څه ګوره الوګان ما غړ کټ کړی دي سارن والا چې کوم چکن دې په دې کې به الوګان مو غړ کټ کوم الوګان به اوس مکس کوم د دوه منټو لپاره دا شان اوس په زوا چوم نیم چمچ تقریبا کورما مساله او چې کوم مرچکی ما وړ وړ کټ کړی دي دا به واچوم درې مرچکی دي دا وړ وړ لږ شانتې به دا تاسو اوس مکس کې مکس پرې کې تاسو د دوه منټو لپاره دا شان چې خپله ذایقه دا مرچکی را پرېږدي سالن کې
او وا بچوم بکی اوبو دو گلاس اوبو ز استعمال کم اوبو تاسو دری گلاس استعمال ورشی یوم استعمال ورشی چتا سو پک سند سالن کوي نزه بکی اچوم دو گلاس او وس پزا دا کور کم دلس منټ را پاره پنری گیس باندې لس منټ پس دا زګورم تاسو ګوره چې کم دنو لګي اوبو چکړی دی مطلب دی کې بدا سالن ټینګي دی کې بل قسم سی وخه او دی ځای کې به مونږ استعمال کړو نیم چمچ ګرمه مساله ګرمه مساله مې استعمال کړه اوس پکې زه واچوم ثابت مرچکی درې او لږ شانتې به ولړم یعنی مکس پېږم اوس به زه کېږدم سر د پنځه منټو لپاره پنځه منټه پس زه دا ګورم تاسو ګورئ ماشاءالله سالن شوی دی سر په اکدم د یو منټ لپاره یو منټ پس دا زه ډش آؤټ کوم تاسو ته خا جی مونږ سره ماشاءالله چکن الو سالن والا ریډی دی تاسو ګورئ ماشاءالله د دې ډیر زبردست خوشبو راځي مالا نو چې د سالن نه خوشبو راځي نو د دې ذائقه به هم ښکلي تاسو ګورئ تاسو ته به د کلر نه بدلېږي چې سالن به څنګه راغلي ماشاء الله مونږ سره سالن ریډي دی د دې لپاسه به زه شنه دانې واچوم د ذائقې نوره هم ښکلي شي تاسو کتی شي ماشاء الله ډیر زیات ښکلی راغلی تاسو ګورئ نمو سرا آلو چکن سالن والا تیار دے کہ ویڈیو خوشی لازم مرکز سر شیئر کے مالا را کی اجازت دا اللہ پامان.